کوم زه انجنیر دانشم تاسو ټول لیدونکو ته خراب لاس وایم هیله ده ټول بخیاستئ نننی ریکارډینګ یا آغاز به مونږ د مایکروسافټ ونډوز 10 لیکچر نمبر 17 نه کړو یا لسم درس نه به کړو چې دا ډېر زیات امپورټنټ او مهم درس دی د ټولو زده کوونکو لپاره د ټولو ملګرو لپاره ډېر زیات امپورټنټ او مهم دی نننی ټاپک به مونږ ریکارډینګ یا لیکچر د دینه سټارټ کوو چې په کمپیوټر کې به پارټیشن څنګه کړو یعنی فار ایگزامپل که چېرته مونږ د پارټیشن نوم واخلو نو مې بي اکثره کسان د پارټیشن په اهمیت باندې پوه نشي پارټیشن به زه تاسو ته په ساده لهجه باندې دا داسې وایم چې پارټیشن اصل کې په کمپیوټر هارډ ډیسک راخیستل او په مختلفو حصو باندې تقسیم کول دې ته اصل کې پارټیشن ویل کېږي لکه مثال په تور باندې اوس تاسو کله دیس پی سی ته لاړ شئ یا مثلا په ونډوز 7 کې مای کمپیوټر ته لاړ شئ هلته بیا انټرنټ تاسو سره مختلف ډرایوز راځي هغه ډرایو چې اوسکې راځي هغه د کمپیوټر هارډ ډیسک هم راخیستی او هم په مختلفو پارټیشنو یا په حصو باندې تقسیم کړی وي هرې حصې ته بیا فایل سیسټم یا ډرایو ویلی شو نو بیا مونږ څنګه کولی شو چې مطلب د یو کمپیوټر فار ایگزامپل هارډ ډیسک یعنی میموري راواخلو او هغه په مختلفو ډرایو یا په پارټیشنو باندې تقسیم کړو یعنی مختلفو حصو باندې به څنګه تقسیم کړو فار ایگزامپل کمپیوټر کې یو ډرایو دی 200 جی بی یو ډرایو دی یا فایل سیسټم دی تاسو غواړئ چې هغه یو ډرایو چې 200 جی بی دی هغه په دوو حصو باندې یعنی ټو پارټیشن باندې ډیوایډ یا تقسیم کړئ چې څنګه مطلب موږ سره یو پارټیشن جوړ شي او څنګه موږ سره بل پارټیشن جوړ شي دا هم موږ په نوې ویډیو لیکچر کې زده کوو یا که چېرته سه فار ایگزامپل تاسو غواړئ چې مطلب تاسو سره په کمپیوټر کې دوه ډیفرنٹ ډرایوز دي یو مثلا 6 جی بی دی بل هم 6 جی بی دی که تاسو چېرته غواړئ چې دا دواړه ډرایو راواخلئ ادا مثلا په خپل کې کمباین کړئ یو ځای کړئ د دواړو ډرایوونو تاسو سره ګډیر یو ډرایو جوړ کړئ نو بیا موږ به دا دواړه ډرایوونه یو ډرایو څنګه جوړو یا مثلا د یو ډرایو نه دوه ډرایو څنګه جوړو یا مثلا تاسو غواړئ چې کمپیوټر هارډ ډیسک دی هغه 500 جی بی دی او کې انټرنل ټول یک یو ډرایو دی نو هغه یو ډرایو نه که چېرته تاسو دوه یا درې نور اکسټرا ډرایوز غواړئ چې جوړ کړئ نو دا به تاسو څنګه کولی شئ چې په اسانه ډول باندې جوړ کړئ نو که تاسو د دغه پارټیشن یا مثلا د کمپیوټر میموري په مختلفو حصو باندې تقسیم کول غواړئ او غواړئ چې خپل خوخه باندې پارټیشن کمپیوټر کې وکړئ نو تاسو زموږ دغه ویډیو تر پای پورې وګورئ که چینل نه سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ د بیل آیکن کې کاږئ تر څو د نوې ویډیو باندې په وخت باندې خبر شئ نو زموږ د مایکروسافټ ونډوز 10 لیکچر نمبر 17 یو لسم درس دی کوشش دا وکړئ چې تیر ویډیو ریکارډونه زموږ په منظم ډول باندې وګورئ په سی ډول باندې وګورئ هغه کسان چې موږ سره کورس کړی وي د مایکروسافټ ونډوز 10 هغه هغوی ته هم دا ویډیو ډیره مهمه ده ځکه تیر درس باندې دوی یو ریپیټیشن دی تکرار دی کوشش وکړئ د تیر درس ریپیټیشن لپاره دا ویډیو هم وګورئ تاسو ځکه تیر درس به تاسو بیرته به یاد شي او د نو زده کوونکو لپاره دا ډیر زیات ځکه بیا مهمه ده چې هغوی به دغه ویډیو ریکارډ بالکل فرام زیرو ټو اینډ ګوري تر څو په درس کې کوم مشکل نه لري دا هر درس د کتل نو وروسته لازمي په خپل کمپیوټر کې پریکټس وکړي له دې وروسته انشاء الله بیا موږ بل مهم یو کلاس شروع کوو د ټایپنګ په باره کې په ټایپنګ باندې انشاء الله تاسو ته خبرې کوو چې باید په کمپیوټر کې د انګلیسي او د پښتو د مطلب د لیکنې باید څنګه په منظم شیډول باندې وکړو او فیسبوک باندې تاسو سره تیار پر موږ ویډیو اپلوډ کوو کوشش وکړئ هغه کسان چې یوټیوب چینل ته لاسرسی نه لري هغه دې څنګه ویډیو د فیسبوک لایډ نه تعقیب کړي که په ویډیو کې مشکل او وختنه لري کمنټ کې نوته ولیکي کوشش وکړئ ویډیو ته لایک ورکړئ تر څو موږ نور هم تشویق شو چې موږ دغه ویډیو ډیرو خلکو تعقیب کړي او کتلې ده راځي موږ سره آغاز یا ریکارډینګ به مونږ تاسو نه نه د مایکروسافټ ونډوز 10 کې انټرنل یو ډیر مهم ټاپک باندې خبرې ډیسکس کوو لکه څنګه چې تاسو مونږ مخکې خبر وکړه وچ از کال پارټیشن پارټیشن باندې خبره کړو چې مونږ سره په مایکروسافټ ونډوز 10 کې پارټیشن څه ته ویل کېږي او څنګه کولای شو چې مونږ په یو کمپیوټر کې په منظم او سی ډول باندې پارټیشن کړو وړ از فار ایگزامپل پارټیشن مونږ سره دی چې پارټیشن اصل کې ډیر برخو ته ویل کېږي یا حصو ته ویل کېږي کله چې فار ایگزامپل مونږ د کمپیوټر میموري راواخلو وچ از کال هارډ ډیسک او په مختلفو حصو باندې تقسیم کړو دغه حصو تقسیم کولو ته څه ویل کېږي پارټیشن
یعنی سی فار ایگزامپل کله چې تاسو ا کمپیوټر فار ایگزامپل میموري راوخلی د کمپیوټر میموري اصل کې موږ سره څه وی هغه موږ سره څه کې یاد ساتي هارد ډیسک وی یعنی کله چې تاسو کمپیوټر هارد ډیسک راوخلی هغه فار ایگزامپل پر ډیفرنٹ ډیفرنٹ پارټس باندې تقسیم کړي پر ډیفرنٹ پارټس باندې د هارد ډیسک ډیوایډ کول دا اصل کې ډیر بیا موږ سره یادګي په نامه ده پارټیشن سمباډي کین آسکو ا کوېشن واټ از پارټیشن یو کین ټیل هیم a partition when a computer hard disk or memory divided into different type of parts this kind of method or logic is called partition dear ziyat important the partition mung chang kawale shu aw da partition chkal bi mung jood ku da charta katale shu no raju pa da topic pan nen mung aghaz aw starting kru zabarasham de jana de species ta barasham de jana او په دې سپیسی کې چې کله ګورئ رائټ کلیک یا ډبل کلیک او دا اوپن کم دی ځنه نو ماستر وګورئ اتوماتیکلی په دې کمپیوټر په دې سپیسی کې کوم دا دغه موږ سره راغله دا فولډرز نو دې ته اصل کې ډیر بیا مونږه ویلې شو ډرایوز دیز ار کال ډرایو یعنی دغه هر یو برخه چې دا هارد ډیسک غدا چې دې ته اصل کې ډیر پارټیشن ویل کېږي یعنی مطلب دا دی چې اوس فار ایگزامپل ماستر په کمپیوټر کې مطلب 500 جی بی هارد ډیسک دی دا 500 جی بی هارد ډیسک ماس فار ایگزامپل تقسیم کړي په مختلفو برخو باندې لکه 199 جی بی یو ډرایو دا دی 199 دا دی او تقریبا 1.1 جی بی دا ډرایو دی دا هر یو برخه ته مونږه په ساده اصطلاح باندې ډرایو ویلی شو او ډرایو د څنګه منستر راځي چې کله د کمپیوټر هغه 500 جی بی میموري مونږه راوخیشتله او هغه په دغه مختلفو حصو باندې تقسیم کړه دغه میتھډ او دغه لاجیک ته بیا مونږ چویلې شو پارټیشن ویلې شو بیا فار ایگزامپل ما خو تاسو ته خبر وکړه چې په زاده لهجه باندې کله مونږ دې ته نوم واخلو دغه هر یو برخه په نامه د ډرایو یادګي او د آی ټی د نگانه دغه هر یو ډرایو ته ویلې شي یاد ساتي فایل سیستم ورته ویلې شي دیس از کال ا فایل سیستم ډرایو یا فایل سیستم اصل کې ډیر ویلکه کې څه ته دا خو موږ دا سویل چې د کمپیوټر میموري په مختلفو برخو باندې تقسیم شي د هر یو برخې ته ډرایو ویل شي وای وی یوز اور کریټ ډرایو ولې موږ ډرایو جوړو یا ولې ډرایو ته ضرورت لرو باید جوړ شي ډرایو یا فایل سیستم چې موږ ورته وایو دا داس یو شی دی په کمپیوټر کې یاد ساتي لکه څنګه چې د انسان په جامو یا په فار ایگزامپل لباس کې جیب وي کله چې هغه جیب وي نو د مختلف فار ایگزامپل ډیفرنٹ ټایپ اف شیان راخلی بیا په جیب کې چې مثلا پیسې وي یا نور څور سره وي هغه په جیب کې دا سامان ګدي نو دغه کوم معلومات چې مونږ راخلو د کمپیوټر کې ذخیره کوو کاغه ویډیوز وي کاغه پکچرز وي کاغه ارچ وي نو په دغه ډرایو کې مونږ ذخیره کوو او دغه ډرایو ته بیا مونږ فار ایگزامپل څه ویلی شو فایل سیستم اور سم ټایم وی کین آلسو ټیل هیم ډرایو بیا ډرایو فار ایگزامپل مونږ سره مختلف ټایپس دي یو ته مونږ سره فار ایگزامپل فټ فار ایگزامپل ډرایو ویل کې ګین فټ 16 وی او سی فار ایگزامپل باز ډرایوونه ته مونږ سره فار ایگزامپل فټ 32 ویل شو او یو ځې ډرایو مونږ سره شته بیا انټرفیس مونږ سره شته دي دا اصل کې ډیر مونږ سره د ډرایو هغه مختلف ډولونه دي یعنی دې ته مونږ داس ویل شو چې دا کوم ما واخښته دا ما سره ټایپس اف چری ټایپس اف مطلب ما سره ډرایو دي یا ټایپ اف ما سره چری اصل کې ډیر دا ما سره ټایپ اف فایل سیستم دي دیز ار کالډ ټایپ اف ډرایو اور ټایپ اف فایل سیستم په دې باندې خو بیا لکه مونږه کچرته وضاحت سره خبره کړو یا فار ایگزامپل مونږه غواړو چې په دې باندې تفصیلی خبره وکړو نو په دې باندې بیا د تفصیلی درس لپاره مونږ تاسو ورسته چې کله خیره ورسېدل تاسو زمونږه دغه چینل په مکمل ډول باندې تعقیب وای د دې ویډیوګانو تعقیب وای نو کله چې بیا د خیره مونږه د ام سی اس ای کلاس ته ورسېدو نو د خیره بیا په تفصیلی ډول باندې تاسو زده د فیټ 16 هغه هیستوري او دغه پرایورټي اهمیت ډیسکس کوم د فیټ 32 فار ایگزامپل هغه هیستوري او دغه پرایورټي به تاسو تشریح کوم ا دې انټی فیس هغه هیستوري او دغه پرایورټي به تاسو تشریح کوم خو بای ډیفالت چې بدغه وینډوز کی مونږه هر یو ډرایو نن سبا جوړو مطلب دغه کمپیوټر هارد ډیسک راخلو په پارټیشنو باندې ډیوایډ کوو نو خبره دادا چې هغه هر یو پارټیشن کوم ټایپ چې مطلب بای ډیفالت وي نو هغه موږ سره انټرفیس وي هغه موږ سره څه وي انټرفیس وي کبه تاسو دا فار ایگزامپل دا ډرایو راغله او ګوره چې آیا دا ډرایو چې ما سره دلته جوړ دی آیا دا فټ 16 دی
فیټ 32 دی او کینټی فیس دی. نو د دې قتل به تاسو څنګه کړی شي، څنګه تاسو غواړئ چې دا معلوم کړئ؟ نو ما خو تاسو ته ویلي چې نارمل چې مونږ په ونډوز کې هر یو ډرایو یا فایل سیستم جنریټ کوو، نو دغه په خپل ډیو ټایپ چې مطلب مونږ سره کوم جوړږي هغه به انټی فیس وي، ځکه د نن ورځې د ډرایو د جوړولو ټایپ مونږ سره انټی فیس وي. خو مطلب توپیرونه کیدی شي تاسو ته یاد نه وي، په توپیرونو باندې ما تاسو ته ویلو چې بیا په ایم سی سی کلاس کې خبره کړو، که چېرته اوس په دې باندې مونږ تفصیلي خبره کړو نو مونږ نه هغه خپل مین کوم درس چې هغه مونږ نه پاتې کیږي. نو فی الحال مونږ په دې باندې ډسکرپشن او خبرې نه کړو. راجو انٹی فیس پر څنګه ګورج آیا ازما ڈرائیو انٹی فیس تے فیٹ 32 اور فیٹ 16 دے د دې لپاره با جسٹ په دغه ڈرائیو باندې رائٹ کلک واخلې او بیا باندې نو ورسته چې جسٹ راشه پراپرٹیز تا اجکل پراپرٹی تراغ لدی زنا نو پدی کې تا تو ګورې دې ځکه اٹومیټیکلی څرګندګي ډسپلی کوي چې ستا فایل سیستم اصل کې ډیر انٹی فیس تے. ما تاسو ته خبر وکړه چې کله مونږ تاسو دې ته وایو د آی ٹی د نگانا یاد ساتي دې ته مونږ ویل شو فایل سیستم، او بعض خلک مونږ تاسو په ساده لهجه باندې دې ته مونږ ویل شو ڈرائیو. خو د دې بنیادی کوم نوم چې د یاد ساتی هغه مونږ سره ډرایو نه دی، هغه نوم مونږ سره بیا دی فایل سیستم. تاسو ګورئ د مایکروسافټ د کمپنۍ له طرف نه هم په دې ونډوز کې دې ته بای ډیفالټ څه ورکړل شوی دی، دې ته ورکړل شوی دی فایل سیستم نوم. صحیح ده. نو دا مونږ سره فایل سیستم په نوم باندې مطلب نومول شوی دی. اوس که چرته فار ایگزامپل مونږ نه مے بی څوک کوشچن وکا چې ولې ته په غواړي فار ایگزامپل په کمپیوټر کې دا ډرایو جوړ کړي، نو د ډرایو جوړولو ضرورت ځکه زیات وي چې اوس کوم مطلب تاسو سره فار ایگزامپل یوازې دي ځکه د سی یو ډرایو وي، او ته فار ایگزامپل تاسو سره بل ډرایو دي ځکه موجود نه وي. که ته ټول سافټویرونه انسټالوي، ګیمونه، نور پروګرامونه انسټالوي، بای ډیفالټ ټول سی یو ډرایو کې انسټال وي. ونډوز دا فار ایگزامپل په سی یو ډرایو کې انسټال ده. دغسې فار ایگزامپل که چېرته مونږ مطلب نور ډیټا راواخلو، لکه مثلا فوټو شو، ویډیو شو، دا هر څه راواخلو، او مطلب مونږ سره دا نور ډرایوونه موجود نه وي، او دا ټول مونږ په دې سی یو ډرایو کې ور واچو، یعنی مطلب دې کې ور پیسټ کړو، نو که چېرته سوال زمونږ فار ایگزامپل کوم فایل سیستم یعنی ونډوز چې دا کرپټ شي، دا خراب شي، نو ټوله هغه ډیټا چې مونږ په دې سی یو ډرایو کې انټرنل کا هغه سافټویر وي، کا هغه نور ډیټا وي، نو د ونډوز یعنی د فایل د کوم چې مونږ سره سیستم سافټویر دی د دې د کرپټ کېدلو یا مثلا د فلج کېدلو سره بستا هغه ټوله ډیټا د لاسا وزي. نو د دې لپاره چې ته لایف ټایم لپاره هغه ډیټا ور واچې، یو ډیټا فار ایگزامپل پکې سټور کړې، نو هغه لپاره باید ته ایکسټرا نور ډرایو یا فایل سیستم هم په کمپیوټر کې جوړې کړې. یعنی اکثره کسان کوېسچن کا چې کله چې مونږ په کمپیوټر کې فار ایگزامپل غواړو کمپیوټر لپاره فریش ونډوز انسټالیشن وکړو، نو آیا زه به ټوله ډیټا د لاس ورکوم؟ نیور. په خو په هغه صورت کې چې کله تا سره نور فایل سیستم موجود وي، بیا یوازې ته په خپله خوښه باندې په مینول ډول باندې دا فایل سیستم راواخله، او دا فایل سیستم د ورور څخه کړه په ونډوز انسټالیشن کې فارمیټ کړه، او دا چې دی بالکل د دې سره هیڅ کار ملره ده، همداسې پرېږده. نو د دې نه بستا ټوله ډیټا لاړه شي، او چې کوم کې ستا ډیټا پرته ده د دې سره به هیڅ مطلب کوم مشکل پیدا نه شي، او ته کولی شي چې مطلب د دې نه بیا په نیکسټ ټایم کې ګټه واخلي. نو راځو نننۍ خبره به مونږ سره دا وي فار ایگزامپل اورنۍ چې هاو ټو فار ایگزامپل یعنی هاو ټو فار ایگزامپل کریئیټ ا نیو ډرایو یا نیو فایل سیسټم. نیو فایل سیسټم به مونږه څنګه جوړو؟ فار ایگزامپل لکه ماوس او کمپیوټر، تاسو کولی شئ چې همدغه فایل سیسټم یا ډرایوونه یا د کمپیوټر میموري راواخلئ، د فریش ونډوز انسټالیشن په وخت هم تاسو هغه کې ډرایو او فایل سیسټم جوړ کړئ. خو اصل کې ډیر مونږه د فریش ونډوز انسټالیشن درس لیا نه دی ډسکس کړی، په فاینل لیکچر کې مې انشاءالله چې زه تاسو ته پریکټیکلی دا وخی ما د دې ویډیو ریکارډ به تاسو کړم چې باید یو سیستم یعنی کمپیوټر ته د ونډوز انسټالیشن په څه ډول باندې وشي. فراجو اورنۍ خبره دا ده هاو ټو فار ایگزامپل کریئیټ ا نیو فایل سیسټم، څنګه نوی فایل سیسټم جوړولی شو. لکه مثال دا دی فار ایگزامپل اوس دې ډرایو ته که زه راشم، دا ډرایو ما سره ټوټل تقریبا یو سل او فار ایگزامپل نه نوی جی بی فار ایگزامپل شی دی ټوټل د دې دا ډرایو ما سره دی، او یو سل درې پنځوس جی بی فری دی ما سره، یعنی یو سل نه نوی نه چې ماینس یو سل درې پنځوس جی بی کړی، تا د خپل اندازه ولګي چې دا ډرایو ما سره څومره یوز یعنی ډک شوی. خو که ته اوس غواړي فار ایگزامپل چې دغه ډرایو راواخلې او دا په دوه مساوي برخو باندې فار ایگزامپل تقسیم کړي، ته چې دا کله فی الحال په یو سل نه نوی په دوه مساوي برخو باندې ډیوایډ کوي یا تقسیم کوي، نو د دې لپاره به ستا په دغه ډرایو کې چې دا څومره مطلب دلته ډیټا پکې دا ډک دی، دا به ټول لومړی ته فارمیټ کوي،
او د فارمیټ کولو نه بعد ته کولای شي چې بیا دغه ډرایو راواخلي او په دواړو دوو مساوي مختلفو برخو باندې تقسیم کړي. خو فلحال مونږ په دوو مساوي برخو نشو تقسیم کولی، ولې؟ چې دې کې ډیټا ده او که هغه ډیټا بیا ته فارمیټ کوي نو ستا مهم ډیټا به د لاسه ورکړي. نو د دې لپاره مونږ دغه 1035 جی بی ډرایو که فار اگزامپل غواړو د دې نه یو بل ډرایو هم جوړ کړو، لکه سی فار اگزامپل زه غواړم چې دا 350 جی بی ډرایو چې دی کنه دا سل کې ډیر د دې نه بیل شي، دا سل جی بی د پاتې شي. 350 جی بی ډرایو چې دی دا د بیل شي. دلته د بالکل ما سره یو خالي بل نوی ډرایو په نامه د ایف یا جی یا مطلب ایچ په نوم باندې یو نوی ډرایو دی جوړ شي. نو راځو د یو فار اگزامپل ډرایو نه به مونږ ایکسټرا بل ډرایو یا فایل سیستم څنګه جوړو. د دې لپاره خو لومبۍ ما سره دلته دا ډرایو په کار دی، لکه مطلب ای ډرایو نه زه جوړول غواړم. یس، ای ډرایو نه کله چې تاسو دا 350 جی بی غواړئ چې بیل کړئ یا 50 جی بی، نو زه به دلته راشم. دې ځنه لومبۍ به رایټ کلیک واخلئ په دې سټارټ سکرین باندې، بیا به د جسټ واشئ دې ځنه ډسک منیجمنټ ته به راشئ. اچ کله ډسک منیجمنټ ته راغلئ نو دلته به ګوره په ډسک منیجمنټ کې تا ته اټومیټیکلی چې دی ډرایو سی، ډرایو ای او ډرایو ایف درې وړه ډرایو به تا ته ښکاره شي. دلته مونږ ګورې تا ته انټیفیس ته انټیفیس ته او بل مې انټیفیس ته زه راځم. زه څه کړم، زه د ای ډرایو نه 350 جی بی ډرایو یا 50 جی بی ډرایو زه غواړم چې ایکسټرا جوړ کړم. نو لومبۍ خو دا ده چې تاسو په دې ځای کې ایکسټرا دا ډرایو څنګه جوړوئ، په دې باندې برایټ کلیک واخلئ. دلته تاسو یو کمانډ شته دی ویچ از کال شرینک والیوم. تاسو په دې آپشن ته راشئ، د آپشن نوم سره څه دی شرینک والیوم دی. نو رایټ کلیک په دې باندې واخلئ، بیا به راشئ شرینک والیوم ته. او د شرینک والیوم نه بعد چې تا ته وی چې 1,55,909 ایم بی ځای تا سره خالی دی، دلته مونږ سره وګورئ کې ډسپلی کې ایم بی، ځکه دا جی بی کې تاسو د دې سایز نشئ ورکولی. که زه غواړم چې څه وکړم، غواړم 50 جی بی ډرایو جوړ کړم، نو 50 جی بی به زه داسې کار وکړم ایم بی کې به ضرب ورکړي تاسو. لکه مثال زه به راشم کیلکولیټر ته داسې، او زه به داسې کار وکړم چې فار اگزامپل 1,040 پر واخلم، یعنی 1,040 ځکه چې 1 جی بی مساوي د 1,040 ایم بی سره وي، نو زه 50 جی بی جوړول غواړم. نو 1,040 ایم بی یعنی به راواخلئ، دا به ضرب کړئ په 100 جی بی جوړئ 50. خو زه 50 پوره نه ورکوم، ځکه بیا هغه خپله باندې لږ کنورټ کېږي. زه به 1,050 سره ورکړم او چې مساوي دلته واخلم نو دا راغلی 250,240. نو زه به داسې کار وکړم چې دلته به ولا ورکړم. که دا د ورکړ بیا مکمل دا څومره ډرایو چې مطلب 1,350 جی بی خالي دی، مکمل به دا یو نوی ډرایو شي. خو زه اصل کې ډېر 50 جی بی جوړول غواړم. نو 250,000 دلته وګورئ تاسو سره، 250,240. نو دلته به راشي 250,240، او دلته به راشي ګوره شرینک په واخلي دې ځنه. نو ګوره اوس مونږ سره به یو بل نوی ډرایو جنریټ او جوړ شي، او وګورئ اوس به مونږ سره هغه ډرایو جنریټنګ یا جوړول چې دی دا روان دي، یعنی مونږ سره به بالکل یو نوی ډرایو منځته راشي. ښه، دا روان دی، د دې نه مطلب ډرایو جنریټ کېږي جوړېږي. ها راځو دې ځنه ګوره دې سپیسي ته اوس راځم. دې ځنه هغه ډرایو چې مونږ فار اگزامپل هلته سایز ولا ورکو، نو دا ټوټل 1,350 جی بی فری اوس وګوره اټومیټیکلی. دلته مونږ سره دا 1,02 جی بی مطلب فری راغی، او هغه 50 جی بی چې کوم مونږ سره هغه د دې نه څنګه شو بل ډرایو جوړ شو. خو که تاسو وګورئ هغه ډرایو دلته راغلی نه دی، لکه ډرایو سی، ای او ایف شته دی، خو هغه بل ډرایو دلته نه دی راغلی. د دې لپاره چې هغه ډرایو دلته راشي بیرته واګین تاسو رایټ کلیک واخلئ، ډسک منیجمنټ ته به راشه دي ځنه. او په ډسک منیجمنټ کې به ګوره بیرته اګین تاسو سره هغه ډرایو دی ځکه ښکاري ګوره دومره مونږ سره 1,050 جی بی جوړ شوی دی، خو آن لوکیټډ دی. که زه غواړم چې دا ډرایو د هلته ښکاره شي نو رایټ کلیک په واخلئ، او بیا به راشي نیو سیمپل والیوم ته، نیکسټ په واخلئ، نیکسټ په واخلئ. کوم ډرایو نوم به راځي؟ جی. کا هر کوئ تاسو مشکل نشته، جی. نیکسټ انټیفیس ټایپ وي، یس. نیکسټ او فینش. نو ګوره بالکل به مونږ سره یو ډرایو جوړ شي، هلته به مونږ ته ډسپلی هم شي، او دا ډرایو به مونږ ته اصل کې ډېر هلته 2 جی بی جوړ شي، 50 جی بی. جی ډرایو راغی، دا کلوز کا دې ځل د سپیس ته اګین راشه. ډرایو سی، ډرایو ای، ډرایو ایف، او ګوره یو نوی ډرایو جوړ شو په نامه د ډرایو جی. 50.9 جی بی ډرایو چې دی مونږ سره ټوټل دلته موجود دی، او بالکل ایم ټي او تش ډرایو دی. نو دا اصل کې ډېر
پارټیشن مطلب د یو ډرایو نه بل ډرایو څنګه جوړو یو پارټیشن به څنګه کړو. اگین که تاسو راشئ غواړئ همدغه ډرایو بیرته له دې سره څنګه کړئ کمباین او یو ځای کړئ، نو زه به اگین بیرته هماغسې رایټ کلیک واخلم، اگین به راشم دې ځنه د ډسک منیجمنټ ته به راشئ. دې ځنه چې کله ډسک منیجمنټ ته راغلی نو بیا به تاسو وګوره دا ډرایو چې کوم تاسو ردی په دې باندې به رایټ کلیک واخلئ. که بل ډرایو جوړی خو شرینک والیوم، که بل ډرایو نه جوړی ډومبی به دا ډرایو راواخلئ او دا به ډیلیټ کوي. خو هغه ډرایو چې بیرته دا ډرایو چې دا د دې سره یو کوي ته د دې ډرایو څومره ډیټا ده به ټوله د لاسه ورکوي یا به د بل هارډ ډیسک دا کاپي کوي، خو دا ډرایو ډیلیټ او فارمیټ غواړي. رایټ کلیک، فارمیټ کولو ضرورت یې ځکه نشته، ډرایو آلریډي نه ایمټي دی، فقط ډرایو ډیلیټ کوو او دا یس نو ګوره هغه کوم ډرایو چې موږ سره دی هغه واپس ډیلیټ شو او دغه ډرایو موږ اګین راخلو. د ای ډرایو سره څه کوو؟ دا موږ یو ځای کوو، ځکه موږ سره ای ډرایو تقریبا ټوټل همدغه دی. دلته به تاسو راشه ای ډرایو وګورم موږ سره ټوټل همدا دی. نو زه به په دې ای ډرایو باندې به رایټ کلیک واخلم او زه به راشم د شرینک والیوم په ځای باندې بره یو کمانډ د ایکسټینډ والیوم نیکسټ به واخلم. ما ته وایي چې 25230 ایم بی ځای ایم ټي دی، آیا ته دا د دې سره کمباین کوي؟ ضرورت یم چې یس. نیکسټ او فینش، نو ګوره هغه ډرایو چې هغه د جی په نوم باندې موږ جوړ کړو او بیرته له دې سره یو ځای شو. او کله چې موږ دا کلوز کو ریفرش یې کړو دې ځنه نو رایټ کلیک اوپن ته به راشي دې ځنه بیرته ګوره زموږ سره ای ډرایو 1035 جی بی بیرته ایم ټي او تش پاتې شو. نو دا ستاسو لپاره د پارټیشن طریقه وه چې کله تاسو فار ایگزامپل یو کمپیوټر ته ونډوز انسټالیشن کړی وي، تاسو به د ونډوز انسټالیشن نه بعد په کمپیوټر کې پارټیشن څنګه کړی، مطلب یو ډرایو به د بل سره څنګه یو کوئ یا ډیفرنٹ ډرایوونه به خپلو کې څنګه کمباین کوئ، یا مطلب فار ایگزامپل یو پارټیشن دی مثلا یو ډرایو دی اب ډیفرنٹ پارټیشنو باندې څنګه ډیوایډ کوئ، دا اوس مونږه لیکچر چې کله مونږ فار ایگزامپل په ونډوز 10 انسټالیشن کې ډرایوونه او فایل سیستم جوړو نو بیا به مونږه هغه په ونډوز انسټالیشن په وخت کې هم یادو چې الته به تاسو څنګه جوړوي. نو دا ستاسو لپاره نوی ویډیو ریکارډینګ لیکچر وو، ډیر زیات زبردست او انټرسټینګ مطلب لیکچر دی. نو دغه لیکچر کې که تاسو هم بیا هم کومه نیوکه غوښتنه لرئ مونږ ته په کمنټ کې پرېښودای شئ. تر راتلونکي ویډیو پورې د الله پامان.